الله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وقال الله تبارك وتعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. محترم مکرم د جمعو بیاناتو کې عام طور سره زمونږه ترتیب دا دی چې کله مونږ ترغیبات ذکر کوو د پاره د امت مسلمه د رابیدارولو او کله کله مونږ د وخت فتنې ذکر کوو د دې دپاره چې امت مسلمه د هغه فتنو نه ځان بچ کی. نن هم په هغه سلسله کې یو څو خبرې ستاسو وړاندې اقدم یو ورځ دوه وړاندې ما ته تقریبا یو 3 کلیفه چې هغې کې 2 کلیفونه دي او یو انټرویو ده د مشهور ملحد او زندیق مشهور منکر حدیث چا ټوله دنیا پیژني خو دا یو هغه نه دی د هغه په شانتې ډېر ملحدین دي په نن وخت کې الحاد د دې دور د ملحدینو خوراک ګرځېدلی دی. زندیقیت او الحاد مختلف صورتونه اختیار کړي دي. د هغه دریو واړو بیاناتو او د هغې کلیفونو خلاصه دا ده چې په یو کلیف کې دا وایي چې طلاق کې د سړي صرف اختیار نه دی او ښځې نه اجازت ضروري دی او داسې طلاق نه واقع کېږي چې سړی وایي طلاق دا نه واقع کېږي. دارنګې د دویم بیان لب لباب او خلاصه دا ده چې وای صرف پاکستان کې دا یو پارلیمنت نه دی، د علماو پارلیمنت هم دی، د اکابرینو پارلیمنت هم، د فقهاو پارلیمنت هم، د محدثینو پارلیمنت هم، دام د دغه پارلیمنت نه وای څه کم نه دي. دی هم دا پابندي لګولې تحقیق استنباط او اجتهاد نشته او بس دغه مجوسو زمونږ د مجوسو څه چې لیکلي نو د دې نه به اخوا څوک څه نه وایي. په لومړني کلیف کې هم دا وایي چې د علمای کرامو نه تپوس مه کوئ، صرف او صرف بس دی وایي چې زه کوم محقق ملحدم زما نه تپوس کوئ. او دویم کې خو بیا ټول محدثین فقها اسلاف امت اکابرین ایته مجوس وي. دارنګې بیا په هغې کې دا وایي چې وایي یو ملا تقریرو کې او د هغه په خوښه څوک راپاسي او بیا بل سړی وجني نو زه دغه عوامو ته کافر وم، دی ته مسلمان نه وم او دا د خره زامن دی چې د ملا په خوله راپاسي او خلک وجني. چې دې سړي د نبوت دعوه کړې ده او دې سړي د مهدیت دعوه کړې ده او دې سړي
گستاخی در رسول کړه خو ذهنی بیمارانی دارنګې د دریم کلف خلاصه دادا چې یو زنانه را پاسېدلې ده د امریکي یو چمچا او د امریکي یو سپی د افغانستان د حکومت د امارت د بدنامولو دپاره چې وایي دی په تعلیم پابندي لګولې ده په تجارت پابندي لګولې ده او دارنګې د ښځې مخ او د ښځې اواز عورت دی او که نه دی نو په هغې کې د بیا د امت مسلمه خلاف هغه خرافات ویلي دي چې په هغې باندې هر څوک پوهېږي نه د الحاد ښکار کوونکی چې ملحدینو پسې لګېدلي صرف هغه ماهرین په هغې باندې پوهېږي بارکیف د دریو واړو کلیپونو خلاصه او لب لباب الحاد دی اول چې کم کلیف دی په هغې کې دا وایي چې یو سړی 1 کروڑ ځله ووایي چې طلاق طلاق دې سره طلاق نه کیږي طلاق کې د سړو اختیار نشته ښځه به قبلۍ او قرآن کې دا صریح دی چې طلاق کې به هم د ښځې نه اجازت وي لکه نکاح کې چې اجازت دی او بیا وایي دا کم چې مروجه طریقه ده دا 100% وایي د قرآن کریم خلاف ده او دا خرافات دي علماو نه تپوس مه کوئ دا جاهل ځان ته قرآن والا وایي خو ما غرض اجتماع کې مې ویلو چې د نن وخت منکرین حدیث چې کم انکار حدیث کوي دا تحقیقی نه دی دا الحادی دی دا خلک قرآن نه مني دا ملحدین خاص کر دغه ملحد دغه زندیق منکر حدیث دا قرآن نه مني قرآن کریم خدا وی الطلاق مرتان اگر طلاق چې د هغې نه بعد رجوع کیږي ټرن اغوستی شي او بیا واپس راتلل کېدی او 2 ځله دي د هغې نه پس فامساکم بمعروف او تسریح باحسان ادې وایي نه چې یو طرف ته بیا چې دی نو دا 1 کروڑ سره هم نه واقعېږي قرآن کریم خو وایي فإن طلقها که دریم طلاق ورکه خبره خلاصه ده دا پکې نشته چې ښځې قبول کړی دی او که ښځې قبول کړی نه دی او ښځې نه پکې اجازت اخیستی شوی دی او که اجازت نه دی اخیستی شوی قرآن کې خو دا نشته او که دا ملحد دعوا کوي د ده په شانتې بل ملحد دعوا کوي نو زما چیلنج دی میدان کې د کین انشاءالله د قرآن کریم د نصوصو انبار ولګوم او د محدثین کرامو د اقوالو د احادیثو دارنګې قرآن کریم کې خو الله دا وایي اذا طلقتم النساء سړو تاسو چې کله ښځو له طلاق ورکړ چرته قرآن کریم کو اذا طلقتموهن تاسو چې دې زنانو له طلاق دا څه دپاره یاد ساتئ دا صرف او صرف دې دپاره چې قرآن مشکوک شي احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشکوک وګرځي او د امت مسلمه اتفاقی مسئله دا مشکوک وګرځي فحاشی راشي عریادی راشي او الحاد راشي د فحاشی او عریانی او الحاد دپاره دا خبرې کیږي
قرآن کریم وی قرآن کریم کې صریح لیکلی دی چې طلاق کې به د ښځې اجازت وي پکار خدا دی چې بیا دا ملحد د هیچا سهاره وانخلي او صریح دا ټکي قرآن کریم کې وښیي نو موږ به وایو چې او تا قرآن کریم خو ته چې ستا پلارانو یورپ کې کوم قرآن محرف کړی دی مستشرقینو ته چې د چا پرکټې کم مستشرقین او ملحدینو چې قرآن محرف کړی دی په هغه قرآن کې هم نشي ښودلی نو اصلي قرآن د الله رب العزت قرآن چې هغه پیردار په هغې ولاړ دی او الله د هغې حفاظت کوي هغه قرآن کریم کې خو چرته هم دا نشته چې ښځه به په طلاق کې اجازت ورکوي او دا زه کوم چې کالجیان کالجۍ د یورپ غلامان او غلامې نر او ښځې بیا ځان له وایي اوسئ اسې هم تیزه او چې لا ګونګري ورته واچول جو بیا خو ښه تیزه شي چې د ملحد نظر اسم د الحاد وي او د هغې نظر هم د کفر وي او هغې پسې روان وي او بیا ورپسې رستو لا مولا خرافات وي بېشمار احادیث او د امت مسلمه اتفاقی سوچ دی چې اختیار د طلاق دا د سړي دی په دې کې د هېچا اختلاف نشته او قرآن هم دا وایي دارنګې دویم سوچ در کوم مختصر ټیم دی د دویم کلف لب لباب او خلاصه ده چې ملحد دا ویل غواړي چې د تحقیق دروازه بنده نه ده زندیق دا ویل غواړي چې د اجتهاد او د استنباط دروازه بنده نه ده او بیا دا ویل غواړي چې علما اکابرین فقها محدثین دا ټول چې دي نو دا مجوس دي او دوی پابندي لګولې ده چې تحقیق او اجتهاد استنباط نشته او بیا وایي چې یاد ساتئ که یو سړی د نبوت دعوه کوي دارنګې د مهدیت دعوه کوي د رسول ګستاخي کوي نو دا به ذهني بیماری اصل مطلب د دې ملحد د زندیق دا دی چې دلته څومره د دنیا کې د مهدیت دعوې کوونکي او یا د نبوت دعوې کوونکي او یا ګستاخان چې دی ته څه ونه ویلی شي او خلک راپورته شي د رسول الله ګستاخي کوي خلک راپورته شي د نبوت دعوې شروع کړي او چې څوک یې مړی نو هغه له سزا ورکول پکار دي نعوذ بالله ځکه چې د ذهني بیمار مړ کړی دی او دا ټول ذهني بیماران دي دا هم د هغه لومبنۍ خبرې غونته کې الحاد دی او دا هغه الحاد چې هغې کې بیا د علماء کرامو او هغه سلاف امت که دی په هغه ټیم کې وی چې څه ټیم کې رسول الله مبارک هغه چاته چې هغې د بل چا نبوت منه او دوه قاصدان راغلیو او نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویلي دي چې لولا ان الرسل لا تقتلوا لقتلتکما که دا قانون عام نه وی چې قاصدان نه قتلیږي نو ما به تاسو وجلی وی د ګستاخ رسول سزا د ختم نبوت انکار سزا پیغمبر پاک قتل ګرځولی دی نو که دا منافق ابن ابی زندیق ملحد هغه ټیم کې وی نو دا به هغه ټیم هم دا ویلي چې نه جي هغه خو دی مه وجنه هغه ذهني بیمار دی او دا هم ذهني بیمار دی بیا چې کله ابوبکر صدیق دور خلافت ته او خالد بن ولید سپه سالار
او جهاد لزیو د یو کال تشکیل کئی نو پا آغا یو کال تشکیل کے صرف آغا چا سر جنگ دے چا د نبوت دعوے کڑے دبا آغا ٹیمم دعوے لیو چا دا ابو بکر نعوذ باللہ لکا اس چوئی چا پا غلطو او صحابہ پا غلطو دا صرف دے دا پارا چا ملحدین را پاسی او دا الحاد دروازہ کلاوشی او بیا آغا طرف کئی او الحاد دا پارا او پہاشی دا پارا لاری کلاوی علماؤنا تپوس مکوی دلتا تمام اکابرین امت او اسلاف امت مجوس ہوئی صدقا چه سوک دا فقهاو دا محدثینو پا خبر اعتماد انکی او ازاد ازادی دا الحاد جوڑشی دا دی دا پارا خلق دی گیا دی او دا ملحد او زندیق دا صرف او صرف دیلا لگیا چه دا الحاد لارا کلاوشی وی تحقیق او استنباط او اجتہاد چا بن کردے اچھا ندے بن کردے ستا علم بن کردے دوٹ کی ترجمہ پا پختو کے او اردو کے بغیر دا کتونا نشکولے سیغہ نہ پی جانے قانون نہ پی جانے صرف نحو نہ پی جانے منطق فلسفہ چھ داغی بیا ردو کے داغی بنیادی قواعد نہ پی جانے اور سرا بیا چیزی نو فقہ اصول فقہ اغا منینا ایتا مجوسیت ہوئے او بیا حدیث منینا او استنباط کے نو استنباط با بیاستا استنباط دا با دا مستشرقین و استنباطی نو چتا دا شاشیات نمانی نو ستا استنباط دا با بیا دی یہود و استنباطی ستا تحقیق با بیا دا تحقیق دا پرویزی دا سرسید تحقیقی چاگہ دا دنیا دا مسلماتو چکم عقلن نقلن حسنو آغا مسلمات داغین انکار بیا کو داغا تحقیقاتی او مسلمان نن تشت ڈوڑیو گرزید چه بست ڈوڑی او دا خز غلامی مسلمان چرت مسلمات دا ان پی جندل چه زما دا امت مسلمہ سن نظریات تیو ساقی دا مانا زمان رب سغواڑی او پیغمبر س پیغامات راوڑو مسلمان دا دے پی جندل سوچم چلتا ندے دارنگے دا انٹریو لب لباب او خلاصی لرزم یو خدا چه انٹریو کی لنبنے تپوس دا شوے دے دا افغانستان دا حکومت خلاف داغی خلاف بکواسات تہمتنا بدنامول چه دیر جی دا چه کم دنو دا خزو کار یعنی تجارت نمانی تعلیم نمانی دارنگ چه دے نو خزا باندے پابندی لگولی دا پردہ دا او دا خزو ازادی نمانی نو پاگا انٹریو کے دا امریکی یو اسپی چمچا چه غدام دا افغانستان ملحدا اگا تا پوستنا کئی دا ملحد او دا زندقنا نو دا تا پوست چه کئی چه عورت ستوئی نو دا نا تا پوست اول دا افغانستان خلاف پراپیگنڈا عورت ستوئی نو دیوتا یا عورت آگا چه مسکی پٹول پرزوی خوبیا پاگی جواب کی چیزی زی نو ای دا خز مخ چه دے نو دا عورت ندے دا خز آواز دا عورت ندے او ای دا مسئلہ دین زکا پیدا شوا چه مخلوق وی دا خلق خبر راغستی دی او پا قرآن باندے پورتا کئی دا خز مخ چه دے نو دا عورت ندے او بیا دا فقہاو عبارات راخلی دا دیوبندیانو او دا فقہاو دا محدثینو عبارات راخلی او غلطی لگئی قرآن کی اوخایا چه دا خز مخ پردہ ندا اوخایا شیخ درستم رحمه اللہ بخبر کولا دیر مزیدارا
هغه به وي په مغولو کې خو یو میم دی میم چې دا دې ته لر کنو بیا خو بل څه پاتې دي د ښځې مخ پرده دی چې مخ دې ته لر که د پردې نه نو دا پرېښودل څه بیا خو هر څه چې کوم ده نو داسې شو لکه چې څرګند شو دا حدیث د بخاري نه دی ویلی چې فخمرت وجهي بالجلباب دا د فقهای کرامو اتفاقی مسلک نه دی ویلی چې امام ابو حنیفه وایي د ښځې مخ پرده دی تا دا نه دی ویلی چې امام شافعي وایي د ښځې مخ پرده دی تا دا نه دی لیدلی چې امام احمد ابن حنبل او امام مالک وایي چې د ښځې مخ پرده دی او الا وجهها وکفیها وقدمیها د دې عباراتونه ملحدینو انتهایی دجل نه کار واغسته او دا یې غلط پلیشلا د موس خبره وه چې دننه ښځه موس کوي او په خپله کمره کې مونځ کوي نو په هغې کې که مخ پټ نه کي نو مونځ کېږي او که لاس ښکاروي او قدمونه ښکاروي نو مونځ کېږي هغې عام راواغستل چې د ښځې لاس او د ښځې خپې او د ښځې مخ چې کوم دی نو دا پرده نه دی وایي وام د کم ځای او ډب دی د کم ځای نه خیږي بیا د هغې کې چې ځي نو د مفتی رشید احمد صاحب رحم الله حوالې مو ورکوي هی افسوس چې تا احسن الفتاوه کتلی وی او تا په مفتی رشید احمد دروغ نه وی ویلی مفتی رشید احمد هغه سړی و رحمه الله چې په باب د پرده کې څومره کلک و نو دومره کلک په باب د پرده کې په دې موجوده عصر حاضر او قریب کې دومره سخت څوک نه دي تیر شوي او بیا د هغه د پردې متعلق رسالې دي مستقل او هغه لرکه هغه باندې دوکه ورکوي چې ګینې زه اکابرین راخلم خو تا نه تپوس کوم ته خو بل طرف ته امام بخاري او محدثینو ته او فقهاو ته مجوس وای او دغه ملحد او زندیق راخل پاسي او وای چې د ښځې مخ پرده نه دی نو چې په مغولو کې یو میم وادې لرکه نو تا پرېښودل څه دا الحاد دی دا فحاشي خورول غواړي دارنګې بیا تېنه بل تپوس د افغانستان د حکومت د بدنامولو دپاره بل شوی دی چې تعلیم د زنانو باره کې نو دی د قرآن نه استدلال کوي اقرا چې دی کې انسانیت مخاطب دی او طلب العلم فریضة حدیث راغلی دی بیا بخاری نه استدلال کوي زه یو تپوس کوم تعلیم کم تعلیم شرط چا چې دی نو په تعلیم پابندي نه ده لګولې قرآن کریم په تعلیم پابندي نه ده لګولې حدیث په تعلیم پابندي نه ده لګولې خو کم تعلیم یاد دی تپوس د امریکې سپی کړی دی او هغه چې کم تعلیم وای نو عصري تعلیم وای د دې کالجونو تعلیم وای د دې یونیورسټو تعلیم وای چې په هغې کې اختلاط دی په هغې کې ښځې او سړي ګډوډ دي په هغې کې په هاسټلونو کې څه دي او څه نه دي د هغه تعلیم تپوس دی دی وایي طلب العلم فریضة و ملحده دا الحاد دی کم ځای نه وکړه چې ته دا استدلال کې بیا د هغې نه پسته د بخاري نه استدلال کوي بخاري ته خو ته د مجوسو سازش وای نو ته د هغې نه استدلال څنګه کوې خو چې کله د الحاد ټیم دی راغی نو بخاري له راځي او د الحاد دپاره امام بخاري نه هم استدلال کوي یاد ساتئ عوامو داسې تاسو ته وایم تاسو په دې موبایلو کې ګمراه شوئ او دا موبایل یو سړی به دلته ستا مخې ته لوی شوی او ته به پیژنې چې د کم تربیت شوی دی د څومره قربانۍ دي تا سره په وړوکې لوی شوی ته به پیژنې هغه به نه ګورې خو چې په موبایل کې یو کږه ټوپۍ راشي یا غامیدي راشي او یا چې کوم دی نو مرزا جهلمي زندیق او ملحد ملاحده او زنادقه راځي نو تاسو هغه ټیم کې بیا صرف په دې دپاره چې یاره ماته د فحاشۍ او د عریانۍ اډې کولاو شي نو هغه پسې بیا روان یي الله بیا وایي ابن حجر رحمه الله تعداد د زنانو ذکر کړی محدثات نو یې هغه 70 ذکر کړی دی نو ابن حزم ذکر کړی دی 125 نو بیا ذکر کوي وایي تعداد چې د زنانو نه کم روایات را نقل دي نو چې د زنانو نه کم روایات را نقل دي نو د هغې تعداد
2560 और पारी की हजरत आयशा ने जिक्र रिवायात राजा कर दी नोई अहदी 2210 ऐसा जरूर जिक्र करी दी ताबिईन तब ताबिईन दईन जनाना खोडल तीर द फुकाहा व इबारत तक कोशिश करे अवल फुसला तपोस कोम चित्र रिवायात मनी कमाली सफा सूत्र आया कहना पाव का तजुर्बा बाइला तजुर्बा द तमन्ना इबादी और दाबी रहमान का दहलवी दाग सना देखो बनते इल्हाद और जिंदगियत तेरा रस्ते रिवायात मानी और जो मतलब तेरा शुमार किया रस्ते लकद आरजुल हदीस अल किताब रिवायात मुनकिरीन हदीस दिल खरा खियालान के ना रिवायत बातिल है ज़ईफ मन गलत दक का सिरा कार की तजवाद हजरत आयशा ने वज़रा नस्र रिवायात की नो बाद रिवायातों के खुदामू ची हजरत आयशा ने अपने निकाह खबर की ची ज़मान निकाह पर कम उम्र के शरो अवारी बांधे तो गप के वहाँ न बनी पारी बांधे लिखा या न बनी दागिने इनकार के दलता ये कश्मीर के उस राउस्तर दरो कोरा हाफिज़त नबाश पाई के दादू ब्यावी बुखारी और मुस्लिम के जितना रिवायात रागली दी नौरत को रही डटूल खुराफात और वहियात यो पता ना क्लिप के खुद तालीम पर लगे तालीम तो सगारों के पास जायज दे वो तो कुरान और हदीस तालीम तो कुरान और हदीस तालीम नईलावत नूर तालीम कही न तो वक्त तो जरूरत आसरी तालीम हो लेकिन तालीम पारा बस शराइत नहीं तो मुफ्ती रशीद अहमद से हवाला दे पेश गई मुफ्ती रशीद अहमद से आसानुल बतावा की व्याकुगत बास कर ले गोरी चलता मुफ्ती रशीद अहमद से बड़े मोल्ला से कर गई वही के इख्तिलाफ कालीजुलू यूनिवर्सिटी के दसरों और दसराना उन्नोमी नोबियान द जिनाकूब तालीम के दादा मफासिद थी माह के बड़े पर्दा की मुफ्ती रशीद अहमद से बात दारू हुई खुबाबाद तालीम के असल बतावा के नंबर 8 के आवाज़ कर गई वही औरत का बिना जरूरत शर्रिया घर से निकलना और अजानिब को अपनी तरफ माइल करने का सबब बनना दायो प्रसाद दे बदेगी चखज़ दरशान रोज वाला प्रसाद खलिक बिना दसार चखलिक रवानी और मकाम च रवानी दा प्रसाद दाद वाली निश्चित बड़ी तालीम है व्यावई पूरे माहौल में जाना वाले पूरे माहौल का चीज़ों वाले के दसरों जिना को मखलूक डांसुल की नदाब किताब नख करेगी व्यावई ट्रेन मुख्तलिफ मिजाज रखने वाली औरतों से मुसलसल इख्तिलाफ की वजह से कई खराबियों का जन्म लेना चंद गलत खुलूसर पार्टी की गलत खजे दागी नाम भी अच्छे देनो गलत खराबी पदई के पैदाश और दावी ब्यावई कॉलेज यूनिवर्सिटी के गैर शर्री तकरीबात में शिरकत वलिदाखकारी की नजर यूनिवर्सिटियों के दवादे पुला ध्यान पंक्शनी की पारी के चाने सिख जोड़ कर चाने सिकल जोड़ा करी और चाने सिकाई जोड़ा करी और चाने हिंदुआ जोड़ा करी और चाने ईसाइयों जोड़ा करी और बले बड़ा के खाओ में करेंगी वही लाए सिख खाओ में रही तू खाओ में और ना वो चली वीडियो का ने पारी माहौल की बियासी की ब्यावई वही बिला हिजाब मर्दों से पढ़ने की मासियत जो बगैर पर्दे से कम नास्ती दा गुना बकिला जुदार चिसाओ तनास्ती उदार से देना तालीम के ब्यावई पीले विदीन औरतों से तालीम हासिल करने में ईमान और आमाल और अखलाक की तबाही ब्यावई विदीन औरतों के सामने बिला हिजाब जाना शरीयत ने फासिक औरत से भी पर्दे करने का हुक्म दिया
بیا وی کافر اور بیدین قوموں کی نقالی کا شوق چھ کالج اور یونیورسٹیوں کی کمچ نہیں پاتی کی دریبت نخری بھی خید یہودیانوں غیر مسلموں داغی شوق پہ پیدا کی بیا وی آلا جی نمستے پدیوان سلامونہ کی اور بیا دا غیبونتے آلا دا زمان چھ کم دے لو برت دے دے اور دا زمان چھ کم دے لو تا دے دے اور دا زمان تا دے دے پدیوان دے دا می سالگیری اور دا می دادی اور دا می دادی خرافات اوائیا بیا وہی اس تعلیم کے سبب حب مال اور حب جا کا بڑھ جانا اور اس کی وجہ سے دنیا اور آخرت کا تباہ ہونا دس دیر مفاسد ذکر کری داتا تنخ کاری در خودے اصل کے دخز مخ پردن دے اور تعلیم لزئی پانی کے روایات را گستنم کو کور کل تعلیم اور پیاچ دے نچمخ پا کے پردن دے اور کالیجنو یونیورسٹو تا درشان زئی چا پہاشیاں مشی دا کار دا ملحدین دا کار دا ملحدین دے اور پیاچ زی نو بیا پاری کی دا جوابو پر کے وہی پا خزر کو سرو کے اس پر نشتے دا خزر شخصیت دا سڑی دا شخصیت برابر دے نقصان دا عقل نمانی چھ دا عقل نقصانی نشتا دا روایت دا بخاری نے چھ دا استدلال کو نا پیغمبر روایت دے نمانا چھ دا زنانو عقل دا سرو دا عقل لکم دے دا دے نمانا نا خوچ تالا راگے نبیہ دے چھے کم دے روایت را بسکاو غلط استدلال دے کو اور چھے صحیح روایت را گئے نا اب یا خزر سڑی برابرے ما مخ کیوں بچنا ملحدین قرآن نمانی وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ الدَّرَجَةِ اور انشاءاللہ چھے فرقونو کی ذکیرہ چھے بخزر سڑی کے سفر دے نبیہ مستقل احکامات کو کہائے کرام ذکر کری دی چھے دا دیدی کی فرق دے منس کے کم پر کونے دی جنازہ کی کم پر کونے دی خلقت کی کم پر کونے دی زینت کی کم پر کونے دی احکام پردہ کی کم پر کونے دی تاسب شمار پر کونے دی ہرے بیا پاکی وہی جو ایک خزی چکر دے نو باقاعدہ مظلم رات دیش باقاعدہ ہر جمع کی جماعت نام رات دیش جائلے نہ قرآن نہ خبر ہے نہ حدیث نہ خبر ہے مطلب دارے چھے جماعت دا دیم رازی یونیورسٹی دا دیم زی او دا مخ پردے خواسیم نشتا نچے دا مخ پردے نشتا کالج دا دیم زی یونیورسٹی دا دیم زی جماعت دا دیم زی بازار دا دیم زی داد ملحدین و اصل الحاد دے چھے پہاشی راشی او عریانی راشی او تیر پارا دا ملحدین دا سرسید پیداوار دا خوارجو دا معتزلاو دا شیعو نسل دا چکم لیو دا غامیدی نسل دا بیادا لے لیا بیاوی تجارت نباری کی لگیا رہے چھو محدثینو اور بلانکی بلانی تاریخ کے دورہ دمرا زنانو تجارت کر رہے ماں قرآن نے خبر کی نماغ لطویلی چھو قرآن کم کا زنانو تجارت کی اجازت شاہ خداگی نے پار شرائط تھی بلا ضرورت مناوزی چراوزی میں اختلاف پہ تصور سر لی اور پردہ بکی حیاء سرا جب بدی شرائط والی زنانت تجارت گئی دغت نغت تجارت پر گئی و تقوی تجارت پر گئی اور دماغ پردہ بکی نشتا خبری بکی تو تویر سوالے چھے وقتی مطلب دالے دو چھے پس پسک فجور دالے راشی اور فحاشی و بیانی دعامشی عزت مندو اختیار کا طلاق داد سرو دے چھے کم سرے وی دا سری پتی کی اختیار نشتا دے قرآن نمانی دے حدیث نمانی دے امت مسلمان نمانی بلیات ساتھی محدثین فقہائے کرام داغین متنفر کول او دا ختم نبوت پا دروازہ باندے عملہ کول دا کار دا ملحدینو دے چھے خلق دوائی چھے کوئی داوے او دا ذہنی بیماران دی او بیا چوائی دا مخ پردنشتا او بیا دا غید پاردارا پاسی چیارے جی تعلیم دن کئی او دی یونیورسٹو تا زیو مخ دن مپٹائی او بیا دا تجارت ان کو بازارونو پار سکے کئی دا دے خلق اصل مقصد الحاد دے قرآن او سنت شریعت غلط پیش گئی او دا احادیث منینا مجوس ورکوئی او دا مجوس و خدمت ورکوئی محدثین و فقہاو کا او بیا چکل راشی مالتا بیا تا
تجل کئی چاہینا استدلالات کئی وغام خلق پیش کئی تاسو تمام دا کالجونو دا یونیورسٹوں کی پاتی کی دن کو اور دا تعلیم پر دن باندے دا جنازی استون کو دا شریعت مطہارا واوری دا ایمان فکر کو کئی چھ مالدار رسو پٹائی پارا پڑھزوں کے وچھ ملحد در دا ایمان پٹائی زندگ در دا ایمان اخلی دا غصرا تناس نے اداغا ویڈیو گانی شیئر کے اوزان لے دلیل کرزے اقول قولی هذا استغفر اللہ